شبهای ظلمانی یعنی خانها Thank you.
وعليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. څنګه یې؟ جوړ يم تاسو څنګه یاست؟ یخ سره څنګه یو ډېر یخ شو. ولا مونږ خو تقریبا د یو هفته کېږي له خوست سره غلی یو دلته والګه بدله ده داسې یخني غوندې دی نو خوست کې څنګه یخني شه؟ یاره خوست کې دومره هوا یخه نه دی داسې کم